ما چې کله یولرنا جوړوله نو ما ځان پښتنه وکړه چې ولې ته دا پلیټفارم غواړي جوړ کړي. او دې پښتنې ماته دوه جواب راکړل. یو جواب دا وو چې مسلمانانو بینالمللي هیڅ یو پلیټفارم نه درلودو چې په یو ځای کې دوی خپل کم مربوطه مواد وګوري چې حلال وي، او همچنان علمی پلیټفارمونه په دنیا کې کم وو په کم شکل چې ما غوښتل. چې کم پلیټفارمونه وو هغه داسې وو چې امریکا او اروپا درس ورکوي او ټول دنیا باید همدغه میتودون تعقیب کړي تر څو پر دې هدف ته ورسیږي. لیکن داسې نه وو چې یو کس په پاکستان کې، په افغانستان کې، په بنگلادیش کې غواړي دا موضوع درس ولولي، غواړي په دې مهارت باندې پوه شي د دې ځینه څنګه کېږي، ځکه بانکي سکتور، دولتي سکتور هر څه فرق کوي. نو ما ولولې نه چې موږ کولی شو داسې پلیټفارم جوړ کړو چې په هر یو ځای کې هماغه خلکو ته هماغه مواد ورسیږي کوم چې د هغوی د ژوند محدودو نه خبر دي. دویم دلیل دا و چې زما په فکر باندې هیڅ ضرورت نشته سړی څلور کاله پوهنتون ته لاړ شي تر څو پورې وکولی شي پی ایچ پی زده کړي یا ویب ډیولپنګ زده کړي. دا ټول مهارتونه کولی شي ته په کور کې کینې، هم کور ته رزق وګټې، کار وکړې، فقط د ورځې دوه ساعته ورکې، په کم وخت کې زده کولی شي. کوم شیان چې ما په پوهنتون کې لوستې دي 80% هغه تطبیق کېدونکي نه دي په ورځني ژوند کې، بلکې کوم منیجمنت سیستم چې موږ لوستی دی هغه یو هم په اداره کې تطبیق کیږي، ځکه ډېرې ادارې اوس ټول ریموټ شوي دي، انټرنیټي شوي دي. څوک هم تاته پوهنتون کې کلک اپ او یا money.com یو هم درس نه درکوي. نو همدا دلیل و چې مل ولې نه موږ علم خلکو ته په خپل لاس کې کېدو چې دا د علم او ویل ولې. نو په همدې هدف باندې چې دا هدف دی لرنا دی، په افغانستان کې موږ مختلف لارې لرو چې څنګه خلک کولی شي چې دغه هدف چې موږ کوم لرو غته ورسیږو او دې علمیت نه ګټه واخلي، دې مواد نه ګټه واخلي. موږ تقریبا سلحاو کورسونه لرو، د سلحاو ډی کورسونه لرو او سلحاو مقالې لرو کوم چې جوړ شوی دي چې تا یو هدف ته ورسی، که ته غواړې ګرافیک ډیزاینر شي، که ویب ډیولپر شي، دعوت زده کړي چې څنګه خلک سره خبرې وکړي، هلته کورسونه شته دی. لیکن بازورونه په دې کې شکی کېدی شوی چې څنګه دا کورس شروع کوم یا پیسې ورکم خوښ مې نشي، بیا څنګه دی؟ اصل کې یو لرنا درې ورځې مفت ده. موږ ټرایل سیستم لرو چې درې ورځې ته پلیټفارم ته مکمل لاسرسی پیدا کړي، وروسته ثبتنام نه، وروسته خپل ریکارډ سبمټ کول نه، که چېرې درې ورځې کې ته پوه شي دا پلیټفارم ماته نه دی، ځان کینسل کړه، یو افغانۍ نه مصرف کیږي. نو زه هم دغه خبره خلکو ته په افغانستان کې کومه که افغانستان کې موږ ماستر کارت، ویزا کارت او پیپال نه لرو، خلک کولی شي چې د نورو کوم سیستمونه چې موږ لرو، که هغه بانکي ترانسفر دی یا زموږ دفتر ته راتک دی، خپل فیس ورکول دي یا مثلا ام حواله پیسې باندې پیسې ورکول دي، تاسو کولی شئ په داخل د درې ورځو کې بیرته موږ سره تماس ونیسئ او دفتر ته راشئ چې زما پلیټفارم خوښ شوی نه دی، زما پیسې بیرته راکړه او موږ به ستا پیسې بیرته درکوو. دلته دا هدف نه دی چې موږ خلکو نه واقعا صرف پیسې وګټو، هدف دا دی چې موږ واقعا تاته یو ارزښت وړاندې کړو چې هغه ستا په ژوند کې مثبت بدلون راولي. نو زما په نظر اوس هم ته باید همدا اوس عجله وکړې، انګلیسي ژبه زده کړې، دنیا سره خبرې وکړې، د اوسني نوي مهارتونه زده کړې، او تشویشونه لرې چې یولرنا که زه پیسې ورکم کېدی زما هدف هلته رانه شي، ځکه درې ورځې وخت لري، درې ورځې خوښ نه شو پیسې دې بیرته واخله. نو زما په نظر زه هم دومره کولی شم چې تاسو ته هم پلیټفارم جوړ کړم او دونه سهولتونه درکړم. ورته انشاءالله اوس دا ټوله موضوع تا پر مربوط کوي چې ته دې موضوع سره څه شي کې آیا خپل ژوند بدلو د پاولین قدم دی او کنه دی، او هغه ورونه چې ولرنا کوم دا اوس درس وای، راشي په کمنټ کې خلکو سره شریک کړي چې تاسو ولرنا څنګه مواد ګوري، آیا مفید دی او کنه دی، ترڅو به دوی تاسو دا کمنټونه ولولي او خپل ځان ته هم یو فیصله وکړي. جزاک الله خیره.